جی زیم آسما خان اور تاسو ګوري پروگرام روغ صحت یقینا تاسو به بالکل ٹھیک ٹھاک وای خیر خیریت سره وای تاسو صحت چې کوم دی هغه بم یقینا خوي او تاسو ته پته ده چې زمونږ په دې پروگرام کې تاسو مونږ ته لایو کالم کولی شئ د خپلې بیماری په حواله کې تاسو مونږ نه تپوسم کولی شئ د ډاکټر صاحب پورا کوشش وی چې هغه تاسو ته په دې ټایم کې جواب درکړي تاسو چې کومه بیماری ده هغه باندې مونږ خبره کوو او د هغه وجه داوی چې مونږ د مریض هغه بیماری باندې خبره په دې باندې کوو چې تاسو تفصیلا هغه باندې پوه شئ چې دا بیماری څه وجه نه شوي ده کم وجوهات وو او بیا دې نه بچ کېدنې دپاره به تاسو څه اقدامات کوئ څه طریقې سره به تاسو خپل خیال ساتئ او نو د ټولو شیانو تفصیلات چې کوم دی دا ډاکټر حسیب علی خانزاده مونږ ته ښیي او دومره په ښې طریقې سره ښیي بیا ښه ده هغوی کوشش دام وي چې کومې بیماری فون باندې علاج کېدلی شي لکه تاسو یو بیماری وویله او هغوی پرې پوه شلو او هغوی په دومره ښې طریقې سره پوه شلو چې هغوی تاسو ته آرام سره د هغه علاج ښیلی شي نو هغوی بیا تاسو ته د دوایي نوم هم وښیي خو چې کومه بیماری هغوی ته لګي چې نه دا خو لکه داسې ده چې دې کې به نور مزید څه ټیسټ کون راځي پراپر به یو مریض چیکپ راځي هغه به کوو هغه نه پس به دې ته میډیسن ښیو نو بیا هغه تاسو ته وایي چې تاسو کلینک ته ویزټ وکړئ که بیا ستاسو خپل نږدې علاقې کې چېرته ښه هومیوپیتک کلینک شته یا چې تاسو چېرته تلن غواړئ هلته تاسو یو ښه ډاکټر له ځان وښایئ بیا هغه نه پس چې کوم دی تاسو دې طرف ته علاج طرف ته راشئ په دې چې دا ډیره یو ضروري اقدام وي چې شروع کې تاسو خپلې بیماری علاج وکړئ نو بیا تاسو لوی بیماریانو نه چې کوم دي هغه تاسو بچ ساتي او غفار هومیوپیتک فیملی کلینک نه همیشه په شانتي موږ سره ډاکټر حسیب علی خانزاده موجود وي او هغوی ته به سلام کوو هغوی نه به حال چال تپوس کوو بیا به خپل ټاپک ته راځو السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه یې ډاکټر صاحب خیر خیریت دې شکر خیریت نن خو الحمدلله جی تاسو ډیر زیات سیریس او خفه خفه یې نو خفغان خود د دې ملک سالات روان دي د ګرانې ته وګوره که نه شپه په شپه چې کوم دی سار پاسې وګورو نو پټرول یې دېرش روپۍ ګران کړي نو خامخا د پریشانۍ مقام دی لکه اوس مونږ راتلو نو هسې مونږ نیمه ګنټه کې رارسو د کور نه د سټوډیو ته نن مونږ دس منټ کې رورسېدو سړکونه خالي و خلکو ګاډي او موټرسایکل یې ودرولي دي نو خلک به څه کوي لکه دې سره غوړي ګرانېږي د خوراک چې کوم اشیا دي هغه ګرانېږي یو تنخوادار کس بس کوي یا به څنګه گزاره کوي په دې نو د خفګان مقام خو دی که نه بالکل ډاکټر صاحب تاسو صحیح خبره وکړله نن سبا زموږ د ملک حالات چې کوم روان دي هغه واقعي دومره تشویش کن دي چې انسان کور نه بهر اوسي سوچ څه کوي او کیږي څه او بیا چې کله هغه یو د هر یو انسان د خپل کور یو بجټ وي چې هغه هغه بجټ کې هغه کوشش دا وي چې پوره میاشت به گزاره کوي خو چې بیا تاسو بیا بهر چېرته سټور ته لاړ شئ چېرته سودې ته لاړ شئ چېرته نور خپل چې ستاسو ظاهر دی انسان سره بیماری هم ده صحت هم دی او د نور د کور شیونه هم دي خوړنس کنم ده د ژوند چې کوم دی هغه به تیروي که نه یو انسان هغه سره مختلف شیونه چې کوم وي هغه ورسره جوړیا بیا هر شي باندې پیسې خولېږي بالکل لکه دا ګراني چې کوم ده نو دا ګراني جرم راولي معاشره کې جرم راولي غواکاري راولي غلا راولي ډکیتي راولي خامخا ضرورتونه نه پوره کیږي په د خلکو په تنخواګانو کې دې حالاتو کې خلکو له پکار دی چې کم خلک صاحب استحقاق دی څوک مال دولت لري چې هغې خپل غریبو خلکو امداد وکړي چې خلک لاس نیو ته جوړ نه شي نو هر انسان له پکار دی چې هغه د خپل حیثیت مطابق خپل گاونډي سره خپل نوکر سره سره هلپ کولې شي مدد کولې شي هغه کون په کار دی په دې چې ډاکټر صاحب ډیر سفید پوش خلک هغه دي چې هغه د خپل خولې نه هیڅ چیرې چاته نه وایي چې مونږ دومره ضرورت مند یو یا مونږ ډوډۍ نه ده خوړلې یا زمونږ حالات څه دي هغه خپل خولې نه وینا نه کوي خدای خو کتنې سره د هغه حالات نه یو سمجھدار انسان چې کوم وي هغه آیډیا ولګي چې واقعي دا انسان بالکل او بیا داسې انسان چې هلپ وکړي شي که نه سفید پوش چې هغه غوښتي نه شي او د هغه ته هلپ وکړي نو په هغې باندې الله ډیر خوشحالیږي نو هلپ کول پکار دی جی داسې ګران وخت دی او را روان دی ګران وخت کنه اوس د پټرول دا اثر خو په هر یو شیز باندې غورځېږي ته هر یو شیز ترانسپورټ کېږي ګاډي کې ځي منډې ته رسي نو خلکو له پکار دی چې دې حالاتو کې د یو بل امداد وکړي او یو بل سره ملاتړ یې وکړي بالکل جی کون پکار دی او هر چا له پکار دی چې خپل حیثیت په مطابق خپل حیثیت سره چې په خپل کې تاسو څومره کولی شئ د چا مدد کولی شئ هغه کون پکار دی تاسو دا سوچو کې ډاکټر صاحب که ستاسو په دروازې یو که څوک رالو که نه یو ماشوم یو سړی یا چې څوک رالو
هغه تاسو نه چرته یو روټه یې مو غوښتل کنه او تاسو هغه ورکړله نو تاسو قدرتی خبره ده تاسو زړه ته یو سټیسفیکشن ملاو شي تاسو خوشحال شي چې واقعي سوکرالل او ما دا هیلپ وکړلو نو اندازې چې کم تاسو حیثیت ته هغه په مطابق څومره تاسو کولی شي هغه کون پکار ده د ډاکټر صاحب خبره په خپل زبان ته او خپل وایم چې بالکل هر چاته پکار ده پدې چې هر یو به د خپلې حصے او به شاملې نو هغه بالکل لکه وګوره کنه خلک زی عمر ولوي وزار کال عمرې لازم هزار کال حج لازم دا عمر او حج هم ستاسو څنګه خلک له په کار وکنه ول د دین صحیح احکام ته وګوره کنه حج خو تامانه له فرض د چستا کور کې ستا کور خو کې گاونډي هغه شپې روټه خړلې ده کنه دا هغه د بچی د سکول فیس جمع شوه ده کنه هغه خیر ته ناس ته تلار شي حج ته ان تکي د احرام را توکړي او الله الله کې نو په کار دا ده چې لاول خپل معاشره کې د خپلو غریبو خلکو حقوق ادا کړی شي د خپلو ګاونډیانو د خپلو رشتہ دارو دې ټول شیزونو ته قتل په کار دی نه چې بس صرف عمرې او حجونه چې کوم نو دا کول په کار جی او زمیر چې کم دی کنه دا انسان ملامت کوي او چې چا زمیر ژوندې دی کنه هغه به د دې خبرو خیال ساتي پرې چې دا یو څو ورځو کې مونږ سره خپل یو حادثه شي او وروسته تاسو سره ډسکس کوم خو مونږ راځو خپل ټاپک طرف ته جی او ډاکټر صاحب نه به د صحت په حواله هغه تپوس کو اتھرائټس چې کومه د اډوکو بیماری ده نن سبا خو ډاکټر صاحب هر چاته د اډوکو مسله ده په دې چې خوراک وجینه کې دلی شي مختلف وایټامینز کلسیم سستا سو کمی راشي د اغه وجینه کې دلی شي او سیمپل د دم کې دلی شي اے سی هوا نم کې دلی شي خو دا بیماری چې کومه ده دا به مونږ ته څنګه پته لګي د دې وجوهات سوي او کم وجینه کېږي او مونږ ته پته څنګه لګي چې دا اتھرائټس ګوره اکثر زنانه یا مشران شکایت کوي چې زه کینما مونستا نو بیا واپس پاسې دی نشم جوړونه مې دومره خرابی نو دا پوښښه چې دا دته آرترایټس دی ټیک شو یا اکثر پیشنټ شکایت کوي چې واشروم کې کینما نو بیا پاسې دی نشم نو اوس مې ځانته کموټ شي کم نو انګلیش یې خېده یا کورسی مې خېده نو دغه مریضم چې کم نو د آرترایټس شکار دی ټیک شو یا یو انسان دی هغه وی چې لګونته وګرځم نو او بیا کینم بیا نور نشم ګرځې دی ګټنی می سوځي نو پوښښه چې دا د آرترایټس شکار دی ټیک شو نو آرترایټس د جوړونو بیماری ده او آرترایټس کې بیا سل قسمونه دي تقریبا ټیک شو خو عام طور معنی اوستیو آرترایټس چې کوم نن دا ډیره عام ده اوستیو آرترایټس کې دا غټ جوړونه ملوثي ټیک شو یعنی دا ګټنو دا جوړونه چې کوم دي د دې نه علاوه هیپ جوینټس چې کوم دي دا پکې زیاتر چې کوم نه شامل دي دا شکار کیږي ټیک شو د دې وجوهات چې کوم دي نو اغمبلا شي دي ټیک شو عام طور باندې خدا عمر سرم تړلی وی ټیک شو عمر سره سرم چې دا جوړونه کم دي نو دا کمزوري کیږي او هغه لایف سپین را کمیږي ویر او ټیر کیږي ټیک شو ګساو چې ستو ویو د دې نه علاوه دا د مرض په شکل کې مراتلی شي باز خاندانونو کې د آرترایټس بیماری خاص کر د ګټنو چې کم نه نو دا را چلیږي مور ته می بیا بچو ته می بیا راتلونکو نسل کې دا خوريږي د دې نه علاوه چې کم نه نو د یوریک اسید د وجم د آرترایټس دا بیماری جوړیږي مطلب یوریک اسید کا زیات شلو بالکل یوریک اسید چې زیات وي د چاوینه کې سوک او پرهیز نه کې غوخه د پاسه غوخه خوري روجي خوري ساګ لو بیا دا ډایټ داسې وي نو دا جوړونو کې یوریک اسید جمع کیږي چې یوریک اسید جمع کیږي نو هغه جوړ لګیا یا هغه نقصان کیږي ډیمیج پکې کیږي نو یو کال چې دا یوریک اسید زیات وي او کال بعد چې هغه جوړ ایکس رے وکړي نو دا جوړ کې ټیک ټاک نقصان شي وي جی دا شانته روماتویډ آرترایټس هم یو بیماری ده ټیک شو هغه کم قسمه هغه یو د ایمیون سیستم بیماری ده ټیک شو د چې کم زمون قوت مدافعت دی یا کم زمون قوت حیات مو ته ویل شو مونږ ایمیون سیستم بعض اوقات بالکل هغه زمون د جوړونو خلاف شي ټیک شو یعنی زمون بدن په خپل د خپل جوړونو خلاف یو مرض جوړ کی او په دې جوړونو باندې اټیک شروع کی ټیک شو هغه څه خوراک وجینه وشي نه هغه بعض اوقات جنټیکس کې راځي ټیک شو جنټیکل ډیس اورډر دی هغه کې دا د لاسونو د اګوتې افیکټ کیږي هغه کې اکثر دا جوړونو کګې دو طرف تم لاړ شي اکثر دا سه کسان به تاسو لیدلې وي مونږ خو روزانه وینو چې د لاسونو دا جوړونه چې کم دي نو دا ټول کاغوا غشوي ټیک شو نو دا روماتویډ
آرترایټس دا بیا ډیره پیچیده او خطرناک بیماری ده. ډاکټر صاحب دا هم پندی کې راځي دا چې خپې ستاسو د ساید نه لکه ګوتې داسې کږي شي د لاسونو لکه ګوتې نارملی لکه سټریټ لاس وي هغه داسې کاږیدن شروع شي دا مندی کې راځي. بلکل جی دا هم د آرترایټس بیماری ده او ډېر آرترایټس ته روموټایډ آرترایټس ویلی شي او د دې دپاره یو ټیسټ هم کیږي کوم ته چې آر افیکټر وایي. ټیک شو یعنی چا جوړونه هم چې کږېدو طرف ته روان وي نو چې هغه آر افیکټر وکړي نو هغې نه اندازه وشي چې آیا دی په دغه مرض کې مبتلا دی او صحیح ده ډاکټر صاحب دی باندې به تفصیلا نوره خبره کوو خو موږ سره دې ټایم یو وړې شانتي دمې ټایم شوی دی اخلو یو وړې شانتي دمه دمې نه بس راځو زلی بیا هر کلی بریک نه پس اور تاسو ګوره پروگرام روغ صحت او ډاکټر صاحب اتھرایټس باندې خو ورسته لغونې نورم خبره کوو خو دینه مخکې مایلو چې دا سپیشل چایل چې کم دی سی بی چایل چې کم دی دی باندې لغونې یو دوه خبرې تاسو ماته وکای چې دا ماشومان خو اسی دا خو ماته اوس پوره یقین وشلو چې هومیوپیتیک کې د دې ډیر زبردست علاج موجود دی او ډیر ښه علاج دی دې کې ماشومان چې کم دي تاسو وګورئ کوم حد پورې تللی وي خو دومره ښه ریکوري ورته ملاویږي چې ماشاءالله هغه ټکیدنې پر راشي خو یو دومره ښه میډیسن او هر څه موجود دی هغه نه پس هم زمونږ ګورمنټ زمونږ د صحت ادارې لویې لویې چې کمی دي دا پریکټس دپاره دا میډیسن مخکې ولې نه راولي. نو ګورئ جی حکومت سوکی حکومت خو د خپلو مسلو نه خلاصیږي نو هغوی ته به دومره ټایم کم ځای میلو شي چې هغوی دا وګوري چې بهی د معذورو ماشومانو ته په یو هومیوپیتیک ټریټمنټ کې خوالی راځي نو ولې نه په اسپتال کې د وړو په واټ کې یا د وړو چې کوم ډیپارټمنټ دی هغې کې دا میډیسن د پریکټس کړی شي حکومت دې شي له توجه نه ورکړي. حکومت دومره کړی ده چې په هسپتالونو کې هومیوپیتیک پریکټس دپاره یو ځای ورکړی دی. ټیک شو چې هلته کې هومیوپیتیک ډاکټران خپل پریکټس کولی شي یو سرکاري ډاکټر یې اپوینټ کړی وي خو دغه سرکاري ډاکټر ستاسو ته څه ووایم تو وخت توبه چې هغه سار میخ ولوشي او بیا راشي اته بجې نهه بجې هلته په هسپتال کې کینی نو په هغه سوګدان ګوري. نو ډاکټر صاحب دا خو زمای ما چې تاسو وګورئ لکه هومیوپیتیک کې دومره لویو لویو بیماریانو علاج موجود دی اندر ډاکټر صاحب نه ماده پته لګی دلی دا دی کې لیور چې کم شلو دا هغه د ګردو بیماری شله د پتی کې چې کم کاڼې دی هغه ریزولف کېدل شي لکه ډیر حد پورې ډیر زبردست علاج موجود دی. تاسو لدلته کې یو سولید ارګومنت در کوم سولید ارګومنت دا دی چې کمی د دنیا غټې کمپنیانې دي غټ دوایانو جوړولو والې کمې کمپنیانې دي هغه دا نه غواړي چې دا میډیسنز د مخې ته راشي ځکه چې د لیور د ایچ سی وی فرس کوم مثال والو د هپټایټس یا د تور زیړی الته کې هغه په 200 روپے مریض له یو انجکشن ورکی دلته کې هغه په 200 روپے یو چلډونیم واخلي دا غو سره مرز ټیک شي نو دا یو انډستری دا یو بزنس دی. آیا هغه خپل بزنس بندول غواړي یا د تریخي کاڼي دی؟ ټیک شو دلته کې په 2-3 روپے باندې د مریض د تریخي د کاڼي علاج وشي الته کې ولا هغه سرجری کی هغه پورا اپریشن تھیټر چلی هغه انستیزیا چلی هغه سرجری چلی ظاهر دی ډیپارټمنټ چلی نو آیا هغه خپل بزنس خرابوي چې هغه هومیوپیتی پروموټ کوي؟ هغه بولې دې سستا علاج پرې راځي چې کوم ارزان علاج موجود بالکل د کشن سیربرل پلسی د معذور ماشومان دي هلته کې ولا هغه په ای جی ټیسټونه ای ایم جی ټیسټونه ایم آر آی او کا سی ټی سکین او کا یو سیډیټ او ورک بل سیډیټ او ورک دلته فیزیوتراپیست ته دا او یو انسان هغه څه کولې نشي او دومره ټیسټونه هم بار پکې دي چې هغه نو دلته کې هغه ماشوم هغه ټوله فیملی یو اذیت کې چوری یو فاینانشل برډن یو او د پیسو یو غټ بوج په چولی چې هغه ولا جیدات خرسي نو هغه دا و کی چې راي شي هم په تک کې او د درسه او دواې په ډوز باندې ما شوم ټیک شي هغه هم په چې ځکه نه پروموټ کی د دنیا چې کوم غټ اداره د دبليو ایچ او ورلد هیلت اورګنایزیشن هغه د غټو غټو دوایانو چې کوم کمپنیانی د نمونه خامخا نشو غسته هغه د غي په موناپولي کې داسې ګیره ده چې هغه نه علاوه هغه فیصله نشي کولی چېرې مغید هم په تی نه نشي مطلب دومره غي پرېشر کړي چې هغه خدای نه باوجود چې کوم نن هومیوپیتی دومره ترقی وکړه دومره ترقی وکړه چې رااله د دنیا په دویم ټاپ میډیسن سیستم باندې ودرې د ایلوپیتی په ټیک شو صرف د ویلمر شوابې د جرمنی دوایانې جوړی ریکوک د جرمنی دوایانې جوړی ټیک شو صرف د ویلمر شوابې د کال چې کوم نن 12 بلین ډالر د اغي ټرن اوټ دی ټیک شو
دنی د بارا کر بروپو اغي دوايان په ټوله دنیا کې خرڅي نو مطلب دا دی چې ډیماند دی کنه ډیماند دی ظاهر دی خلکو ته فائدہ رسی نو هغه وجنه غوښتي خلک ډیماند کوي کنه خلک دغه طرف ته زور کوي خلک تنگ شوی دی کنونشنل میډیسن نه کو د جوړونو د مرز مونږ مثال واخلو ټیک شو د دردونو ګولې خوري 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 معده خراب شي نه خراب شي بیا جست فایل نیسلی ایکس ری نیسلی ګرځي کله حکیمانو باندې حکیمانو لچ ورشي هغه ولا د سټیرایډو کپسول ورکی نو وی پرسی بیا بل ځای تلاړ شي در په در ګرځي مریضان نو هم پیتک نن سبا واحد طریق علاج دی چې هغه کې خلکو لپاره شفا ده او بې ضرره شفا ده دا خو منل شوی ده دا خو د دنیا چې کم غټه صحت اداره ده او ډبلیو ایچ او هغه دا منلی ده چې بای دا بې ضرره ده ټیک شو په دغه بنیاد باندې وی پرې دی چې دی پریکټس کوي په دې باندې پابندی نه لګي عدالت په حکم ورکو ډبلیو ایچ او ته چې تاسو به دی باندې پابندی نه لګوي دی پرې دی چې خپل پریکټس کوي دا خو بې ضرره علاج دی بالکل چې خلکو ته علاج دی او بیا هغه نه فائدہ رسی نو ولې نه ده کون پکار ډاکټر صاحب باندې حواله سره موږ سره یو ویډیو کلیپ ته جی راځي چې هغه ویډیو کلیپ وګورو بیا هغه نه پس دی باندې مخکې به ډسکشن کوو السلام علیکم میں ڈاکٹر حسین خانزادہ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا تو آج ہمارے پاس سی پی چائلڈ موجود ہے سفینہ جن کی عمر 7 سال تھی پیدائش کے بعد جو ہے اس کو کمپلیکیشنز آئے پیرنٹس بھی ان کے کزن تھے اور کچھ فٹس ان کو پڑے تھے تو یہ بچی سیریبرل پلسی میں چلی گئی تھی سپیچ بھی نہیں تھا چل نہیں سکتی تھی اور ذہنی طور پہ بھی یہ ابھی ماشاءاللہ بہت بہتر ہو گئی ہے تو ایک مہینہ تقریباً اس کا ہم نے علاج کیا اور بڑی خوش قسمتی سے ایک مہینے نے اس بچی نے چلنا شروع کیا تو اس کو چلا کے بھی دکھا دی پر تو یہ جو بچی ہے ابھی پہلی دفعہ چل رہی ہے پہلی دفعہ اس نے چلنا شروع کیا ہے تو ان کے والدین ہمیں مزید بتائیں گے کہ ان کی کیا ہسٹری ہے اور کتنا انہوں نے علاج کیا کیا ان کی ایکسپیرینس رہی اچھا جی صاحب اردو آتی ہے آپ کو جی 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 بالکل آتی ہے ٹھیک ہے تو بتائیں گے سفینہ کے بارے میں یہ کس طرح بیمار ہوئی تھی اور کس طرح یہ معذور کا یہ پیدائشی جو سر اس طرح ہوا تھا جو سر پھر ایسے ڈاکٹروں کو دکھا دی مگر اس طرح جو ہے مثلا پھر آپ کا جو ہے مثلا نا وہ ہے تو ادھر لایا یہ پہلا تو وہی تھے جو میں ایک مہینہ پورا ہو گیا ماشاء اللہ بھی چلنا آپ کے سامنے اور کافی جو ہے مثلا نا اور بولنے میں بھی کافی جو ہے مثلا اس کے جو ہے مثلا الفاظ بھی کوشش کر رہے تھے ان شاء اللہ ہاں ٹھیک ہو جائے گا اللہ کی کرم ہے اور آپ لوگوں کا جو ہے محنت ہے اللہ شفا دے تو سفینہ جو تھی ان کی دادی بھی بڑی خوش ہے دادی بھی ان کی بڑی مطمئن ہے یہ جو بچی تھی اس کی خوش قسمتی یہ تھی کہ یہ کوئی دوائیاں نہیں لے رہی تھی اس نے کوئی میڈیسن آلریڈی نہیں استعمال کی جس طرح باقی سی پی کے بچوں میں پیوال ڈیگرال لے رہے سے اور پھر جس قسم کی دوائیوں کا استعمال کثرت سے کیا جاتا ہے جو بچوں کے دماغ کو گروتھ کرنے نہیں دیتا تو یہ بچی دوائیوں سے بالکل پاک تھی تو یہی وجہ ہے کہ تقریباً ایک مہینے میں جو ہے یہ چلنا کرنے کے قابل ہو گئی اور اس نے باقاعدہ چلنا شروع کیا اور بولنے میں ابھی الفاظ بولنا شروع کیے اور ذہنی طور پہ بھی انٹریکٹو بہت زیادہ ہو گئی ہے تو ان کی دادی سے بھی کچھ الفاظ جانے آف کیمرہ کیمرہ ان کی طرف نہیں کرنا ٹھیک ہے تو اس طرح جتنے بھی سیریبرل پلسی کے پیشنٹ ہیں ان کا اگر ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ میں علاج کیا جائے تو یہ بالکل چلنے پھرنے کے قابل ہو جاتے ہیں اور یہ بالکل ایک قابل علاج مرض ہے ٹھیک ہے نیورو پلاسٹیسٹی ایک کنسیپٹ ہے جو 2021 یعنی آج کے زمانے کی ڈیولپمنٹ ہے کہ جو دماغ ہے اگر وہ ڈیمیج ہو جائے تو وہ نئے کنیکشن بنا سکتا ہے اعصاب کے جس سے بچے پھر چلنے پھرنے کے قابل ہو جاتے ہیں بالکل اس طرح جس طرح فالج کے مریضوں میں یا برین ہیمرج کے مریضوں میں اگر صحیح علاج کیا جائے اور ان کی ورزش کی جائے پراپر ان کی ٹریٹمنٹ کی جائے تو واپس وہ بالکل نارمل ہو جاتے ہیں اسی طرح یہ بچے بھی اگر ان کا علاج کیا جائے تھوڑا بہت ان کو فزیکل ایکٹیویٹی کی سپورٹ بھی دی جائے بعض پیشنٹس میں میکینیکل سپورٹ جیسے کہ جوتے کے فوز ایئر فوز وغیرہ بنوائے جاتے ہیں تو یہ بالکل نارمل بچوں کی طرح ہو جاتے ہیں اور ان کو محتاجی نہیں سہنی پڑتی شکریہ
جی دا ویڈیو کلپ تاسو وکتلو چې یو ماشوم وا سپیشل چایلډ وا او دا ډاکټر صاحب دا یو میاشت علاج سره ماشاءالله دومره امپروومنٹ هغه ماشومی کې راغللو ډاکټر صاحب دی لکه یو میاشت دوا ایستاسو استعمال کړدل او جی دا بالکل یو میاشت بعد دی ګرځیدل شروع کړ ګرځیدل شروع کړ خبرې شروع کړلې مطلب نه دی خبرې کولې شلې بالکل نه دا ګرځیدې شو بیسیکلی دی د افغانستان وو ټیک شو د افغانستان چې کم خلک دی دی ایمیون سیستم دی دا التن راغل دی افغانستان نه دی افغانستان سره بلانکی خو د دې رهایش پاکستان کې وو ټیک شو نو چې کوم نه افغانستان ولخلي دی ایمیون سیستم صفاوي ټیک شو دا غي وجه د کده چې دی د دوایانو نه او چې کوم دا ان اورګانیک خوراکونه دي کنه دا نن سبا موږ چې کوم خو اسلام آباد کې نو دغه نه صفا دي نو دغه وجه ده چې په دې معنی میډیسنز په نسبت د نورو زمونږ د خلکو ډیر خاص سر کې اکثر په پېښور ته د افغانستان مریضان ناشي کنه نو زمونږ چې کوم د پېښور لوکل یا د اسلام آباد لوکل پیشنټ دي چې هغه دوه میاشتې کې ټیکیږي نو د افغانستان مریض په لومړۍ میاشت کې ټیکیږي د هغې وجه دا ده د هغې وجه دا ده چې هوموپیتیک میډیسن کار په ایمیون سیستم باندې کوي او چې ستا ایمیون سیستم اول نه صحتمند دی بهتر دی نو چې هغه په هوموپیتیک میډیسن سره معمولي غوندې ټریګر شي نو د مریض مرض ته شفا ملو شي صحیح ده مونږ سره یو کالر د لاین باندې هلو السلام علیکم وعلیکم السلام کوم زینار څه خبرې کوي جی اسلام آباد څخه خبرې کوم جی جی څنګه تاسو ښه خیر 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 صحت دې ښه دی خیر دې بیا غاډي چې کوم دې نو هغه وای سره ډیر دغه دې بالکل لوټې ورته په بده ورته خو ما وته وی پیره پوری با ګوري خاجي پوی نه شوم بیا وای جی ما بیا غاډي چې دې هغه دوی د می دی ورکړي ور هغه سره که تاسو تکلیف دی چې وری ها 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 صحیح ټیک ٹھیک شو ٹھیک شو دوائی کله ور کړو مو سمره مو دوا شو د شروع په ورځ باندې دا کې نوم چې د تبي دوا ور تا کوما خجی خا او دې جاندو جی بالکل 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 تاسو دا څه کارو کې جی چې په واتس اپ باندې چې کوم دا اجي سیپ کارت نمبر دی هغه لګ ما ته رو لیږي نو چې زه وګورم دا غي کیس چې موږ له سو ور کړی ښا نمبر ضروري کما او جی واتس اپ باندې راوړی واتس اپ باندې یو تصویر باسي زه په تاسو باندې دا تاسو سره نن خبرې کوم زه په تاسو په ګم نه کوي تی وی ته می تاسو روم دی نمبر مې چت کوه لري پوری واري نه ختې ما تاسو ښه شکر استا خپل صحت خله یې رضیا شکر کوم یو مګه چې چاږي خو ته مسله ده خو خیر شکر دی دا الله کرم دی بچي ټیک شو دغه پرېس کا وخه دا ته د شپه کو باندې نه ناشته ما یا وی ته ویم را شو ګورا هتي بلی ته ویم او چې سیم پیر دغه دی و تم په لګوا کو کا کنه تو کو پیر پور کو سفر وک کنه خجی خه خه دا پرېس کا و مور دا روج موج ما خره ما نظر بچی یا کینو کا کو زو ګورې بغه د کندی او دی لوکی کتو نه زبا کی څه نو فرم زما بچی دی صحیح صحیح شو خو په دا چې غوسه نه دی رضیا تر دې څوک هم زه خیر اجي سب ته غوسه کیږه لګه لګه خیر وای نه و زما بچی دی چې دې ته په ما ته ته وې چې ما نه ضرورت کوي خزه ته دغه دغه په واتس اپ باندې بیا دا دې کوم کړیا صحیح شو جی په واتس اپ باندې راو لیکه زه به ته نو بیا د پیر په ورځ دې درو لیکه ما او جی د پیر په ورځ بیا راو لیکه بالکل راو لیکه ورکه دا غدا تور د دوی وا او خو سره ډیر څنګه خجی ها ها د دې روغه نه پاتې دې نه ډیر څه دوی در کړی دې چې دا وخت مې دې نه پاتې چې څه وکړي صحیح دا نه پری دې نه ولې دې الله په ما نه دا روغه څه څه زر کړه الله دې کامیاب کړه ته امين امين دا ما زما د وښو په دې دا دې د تامره خوشاله کوم شکر دې دا کوم دا چې مو به چې ته نو ته دا هم به چیرې ترو خو چې ته نه ګرګرانه ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ صحت در کی اللہ تعالیٰ روح صحت در کی آمین جی دا اوس مونږ سره امر سره د می ټایم شوه دی اخلو بیا ور شانتی دما او د مینه پس راځو بیا خبره کوو یو زده بیا هر کله بریک نه پس او تاسو ګوره پروگرام روح صحت ډاکټر صاحب هغه معذور ماشومان باندې بلغونی مزید خبره وکم او جی بالکل هغه ماشوم واغې ته ماشاءالله صحت خدای پاک ورکړلو او دومره شفا ساسو میډیسن نه غېته ملاو شله چې میاشتې کې هغه ګرځیدن او خبره کون دا ډوره لویه خبره ده په دې چې نارملی چې کوم دی تاسو لاړ شئ د انګلیش میډیسن چې کوم دی دا دومره عرصه پورې هغه خو خیر بالکل دا مرض لا جواب کړی دی کنه هغه وایي چې د دې علاج دا ټول د کوم شومان دي دا کوم چې مونږ وینو کنه کوم چې مونږ ډاکومنټ کو تاسو وینئ ګرځي بیا دا غوې د والدینو غټ ټیسټمنیوم مونږ
ریکارډ کو نو دا هم د کوم شومان دي چې کوم ته الته نه جواب ورکړي شوی دی کوم ته چې ویلی شوی دی چې د دې علاج نشته دی بعض اوقات هم د والدین راشي کنه نو موږ ته آیا ډاکټر صاحب پرشا زمونږ د ماشوم به ټیک شي موږ ته وایي ټیک به شي الله به خیر کی کنه ته زمونږ علاج ته پرې دا وبس نو هغه دومره مایوسه کړی وي الحمدلله چې دې علاج ته راشي نو الله ولا شفا ورکي جی الحمدلله جی چې دې کې دومره بهترین علاج موجود دی خو دې لپاره یو خو هومیوپاتیک ډاکټر سرچ کون هغه یو ډیره لوی خبره ده چې چرته نه تاسو ته یو خو ډاکټر ملاو شي قسمت نه خو ډاکټران ملاویږي موږ ته خو جی ډاکټر دا تاسو خبره بالکل صحیح ده هومیوپاتي ته کلچر داسې و چې کوم د ایلوپیتی نه پاتې شي چا ایټا ټیسټ فیل کو ټیک شو چا ایکیټ فیل کو هر یو شیز کې فیل شو نو راشي هومیوپیتک کې ایڈمیشن والی نو هغه په نتیجه کې نه لایک ډاکټران پروډوس کوي ظاهر دی هغه په خلکو باندې پریکټیس کوي او هغه تبدی باندې نه پویږي چې هغه کې بل انسان ته سمره جانی نقصان رسی کنه نه هومیوپیتک میډیسن څه نقصان دومره نشته خو لکه دی په کار دی چې کم اس کم د دې دا پته باندې علاج ولا نه کوي کنه ډاکټر صاحب اوس یو میډیسن چې کم ولا ضرورت ته هغه ولا نه ور کوي خپل هغه پریکټیس حساب سره ظاهر دی هغه دا سی ولا دوايي ور کوي چې یا خو باغه له فائدہ نه ملاويږي یا و الټا هغه جس په نور نقصان کې بیا ورته وی بیا چې فائدہ مو ته نه بیا تی دا وی سلو علاج دی دا وی سلو علاج دی چې په ورو ورو خکېږي ګوره جی هومیوپیتک میډیسن چې کوم دی نو د ایروپیتک نه ګران دی په سبق کې په لیټریچر کې ځکه چې دلته کې ته یو سپیسیفک مرض نه ډیل کې دلته ته صرف آرترایټس نه ډیل کې دلته هر قسم تالا هلته نه ناکامیابه شوی مریض راځي چې هلته کې ایروپیتک ډاکټرانو ورته لاس اوچت کړي چې بدې د دې علاج نشته هغه کریټیکل او کرونیک او پیچیده کمپلیکس کیسونه تالا راځي هومیوپیتک ټریټمنټ نه نو خامخا تالا هم د خپل ایجوکیشن معیار هغه سټینډ دا غي مطابق ساتل پکار دي ظاهر دي برزي پورزي تاسو وګورئ هر یو شی کی چینجنګ راځي نو هغه ډیر ضروری وي چې تاسو به مخ کی ځای کنه رست په لخوا نه ځای شي ابه حالت کی تاسو ولاړ یی بالکل جی زمون خپل ځکه مونږ اراده لرو چې کوم زمون په ملک کې هومیوپیتک پریکټیشنر دي هومیوپیتک میډیسن پریکټس والے دي چې دا غي د پارس سیمینار ارینج کو چې اغه تا د هومیوپیتی چې کوم طاقت دي د هومیوپیتک میډیسن چې کوم زور دي چې هغه وته خولي شي ټیک شو خلک چې کوم دی نو د خپل میډیسن نه د هومیوپیتک پریکټس د زور نه ناخبره دی ټیک شو یو آرګومنت دی یو آرګومنت دا دی د ایلوپیتک ډاکټرانو د هومیوپیتک میډیسن خلاف هغه آرګومنت دا دی ساده آرګومنت دی چې دا یو پلاسیبو دی ټیک شو یعنی د هومیوپیتک میډیسن چې کوم دی دا دومره ډایلوټ شوی دی چې دا کار نه کوي ټیک شو نقصان یې نشته دی خو فایده یې نشته دی ټیک شو دا یو آرګومنت دی د دې ډیر خپل د نن 2022 دور کې د نن د ټیکنالوژي دور کې دا آرګومنت هغه فیل شوی دی ټیک شو دا آرګومنت د هغه دې آرګومنت ته ریپلای کی دی شي نن مایکرو بایولوژي اډوانس شوی دی ټیک شو د نن په دور کې د مایکرو بایولوژي په ټیکنالوژي په ذریعہ باندې اوس دی وی چې د هومیوپیتک 30 پوتنسي کې د دوايي مالیکول شته دی نو د کوجه د په امریکا کې فرانس کې جرمني کې هغه اوس حکومت باقاعده سپانسر کوي حکومت وی چې بای د هومیوپیتک میډیسن سپانسرشپ چې کوم دی نو موږ اخلو خو 30 پوتنسي پورې 30 پوتنسي پورې ولې ډاکټر صاحب دی باندې خبره کوم موږ سره کالر دی لاین باندې السلام علیکم الحمدلله جی بالکل خیریت ته تاسو کوم زینه اور سو خبرې کوي لا روز دا خبرې کوم جی جی څنګه تاسو ښه شکر دی الحمدلله دا څه څه دا اوس څنګه کوو دا غدې ناوال څه مثلا دا غاړې دې ستړي وو وو دا څه به اول خو ستړي ستړي مو څه شي جوړي لګا دا غاړې په خاطر دا څنګه او لک بیا وای لک کلیر وای کلیر واضح تاسو आवाज لغونی کټکیږي جی غاړې ما مسله د سړیو په وخت سم د سړو په سره د غاړې مټنداز وک شو په وی او کړم د موسم ها صحیح شو چې وبوس کې دا غاړو مسله د ډاکټر سره د ډاکټر سره د دوايي درته دي کلی وای صحیح شو چې وبوس کې نو مسله د ته جوړیږي د جوړو نه نه ته ماته وای چې وبوس کې نو څه مسله ده ته جوړیږي بس غاړې مو خوښ دي که دوبه وي که زمه وي ښه زه صحیح پوه نه شلم ستاسو خبرې باندې جی هلو
صحیح دا کا پروڈیوسر صاحب پوښیوه وینو هغه به مونږ ته وایي مونږ ستاسو خبر اصل کې اواز کلیر نه راتلو او هغه لغونه ډراپ کې دوه نو صحیح پوښی نشلو تاسو سره واتس اپ نمبر کې نشته دی نو زه به تاسو له اوخیمه تاسو خو سکرین باندې مسلسل چلیږي 0300-333-9378 د ډاکټر صاحب واتس اپ نمبر دی خپل د بیماری حواله سره تاسو یو واتس اپ میسج وکړئ نو هغه به ډاکټر صاحب وګوري تاسو ته مونږ پوره کوشش وکړو چې دې خبره مانیزان پوښی کو خو اواز کې لک ډیسټورشن راتو کنه هغه کلیر نه ونو بالکل ځکه پروډوسر صاحب ته مونږ تاغي پوښي پروډوسر صاحب نو هغه وایي مونږ ته به بیا مونږ دا غي یو ډیسکشن وکړو جواب ورکړو بالکل خانو خبره مونږ په هومیوپاتیک میډیسن باندې کوله ٹھیک شو نو هومیوپاتیک میډیسن چې کوم دی نو دا د دوایانو مستقبل دی ان قریب دا سه وخت را روان دی جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام الحمدلله جی خیریت ته کوم زینا ورسره خبرې کوي جی جو جی واجن ناسب خبر کوم جی جی ستا پوس په کول غواړې او زما یو ماشوم ده تقریبا څه نو سالو مری نه کال عمر دې صحیح ستا سو आवाज بالکل غایب شلو جی بس صرف نه کال غری پوښتو کیا دې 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 نه شپې دوه دې په سره ورته دې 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 دا ټي وي आवाज خپل بند کې چې आवाज مونږ ته لګ واضح هراشي ستاسو خپل ٹی وی آواز بند کی جی ہلو ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی او سوائے نہ کال ماشو مدد سے مسئلہ جی اگر بتیا جڑی زیادتی کی ہے الٹے ڈیر زیادتی کی میتیاز زیادتی کی ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو او سے ٹیسٹ دے ولا کڑے دے میتیاز کو نا ٹیسٹ وغیرہ سندھی اسٹری او شوګر دی ولا چیک کړي وې نه چیک کړي ٹھیک شو ٹھیک شو او کټ کې خو تیمتیا نه بېږي په خوب کې کټ کې په خوب کې دی ځلګیا ها ها صحیح شو زه ته دوايي خېمه دا به ته شروع کې خو د وړو بولی او ټیسټ ولا وکړي کې پته ولګي آیا سه انفیکشن خو نه ده زخم خو نه ده ها صحیح شو ٹھیک ها نو واربول ډیر کوي او اپس دوايي ده اپس اپس بالکل اپس بہت 30 پوٹنسی کې شروع کی نو دا وړو بوله دا فریکوئنسی به کم شي زیات بنزي واشروم تا ورځي کې به یو ځل ورکې بل بالکل یو ځل صحیح ده سحر په نه هر مانه خو دې یو ټیسټ په کار دی ته شو امتیاز د ماشومی چې هغه نه پته ولګي چې آیا دا وړو بوله څه زخم خونه ده بعض اوقات جنکو کې زنانو کې د یورین انفیکشن ډیر عام مسله ده تقریبا 40-50% زنانو ته دا انفیکشن وی عام روټین کې نو ټیسټ ولا پکار دی او اپس دوايي سره به دی انفیکشن ختم هم شي ان شاء الله ان شاء الله جی انفیکشن به ختم شي اپس دوايي دا د استعمال وکي او سره یو یورین ټیسټ چې کوم دی هغه ولا وکي جی ډاکټر صاحب واپس به میډیسن طرف ته راشو نو موږ به میډیسن طرف ته راشو تاسو پکې کال واخلې بیا کال دی موږ سره جی نو تاسو او ګوره کنفرم کې پروډوسر صاحب کال خو نشته نشته دیگه نه لمون خبر کو ٹھیک نو چې کوم نمازو کا چې کما دا تاسو ویلو هغه په 30 پوتنسی کې دا سټپ خستنه لته تیار دی او بالکل لکه اوس دا سه ملکونه دي چې اوی سپانسر کوي څنګه چې زموږ ملک صحت کارت دی کنه د کشان ملکونو کې اوس هومیوپاتیک میډیسن خو صحت کارت خو درې دوه کنه نو بس الله دې خیر وکړي چې ملک حالات ټول درې دلې دي نو مازور ماشومان شو ٹھیک شو مازور ماشومان کو د جټکو مرض شو کو سی پی چایلډ شو کو مسکولر ډیسټراپی شو د دین علاوه چې نور کم مازور تیاغان ایم دی وړو کې د پیدایش نه بعد یا پیدایشي دا قابل علاج دی ٹھیک شو چې د دې پوره ډایګنوز زو کتلی شي یعنی ماشوم له ام ار آی شوی دا غو کتلی شي چې آیا دماغ کې سو اټروپی دا دغه مطابق وته علاج شروع شي ٹھیک شو آیا ماشومانو کې سو د جټکو سو علامات خونیشت سیجر یا فټس خو پګینشت دا ارڅ چې کنسیډریشن کې واغستی شي او مزید مریض له پوره علاج شروع شي نو هغه ماشوم واپس د ګرځېدو قابل شي خبرې کول شي او یو د نورمال انسان غونته ژوندۍ تیرول شي هم د کماشوم کو بغیر علاج پرې خودي شي نو خامخا هغه د فیملی لپاره یو بوج جوړ شي او ظاهر د مور پلار خو ډیر حد پوري چې سمره غي نه کیږي سو پوري غي ژوند دی غي کوشش دا وي چې مونږ د خپل ماشوم خې طریقې سره خیال ساتو د هغه پرورش کو غي مسلسل ور سره خپل تګو دو غي لګیا وي خو ظاهر د مور پلار مټول عمر ژوند دی نه وي څه پتا هغه ټایم کې عمر ختم شي نو بیا هغه مشکلات چې کم دی هغه ماشومان لپاره راشي کول دی هغه واخلي هلو السلام علیکم هلو
وای ډاکټر صاحب جی هلو هلو جی اسلام علیکم څه تاسو په کول غواړئ السلام علیکم سلام ډاکټر صاحب ما ته کومه مسله ده د څومره وخت نه دا خو ډیر وخت نه کم از کم 6-7 سال نه کوي ٹھیک شو وسره ذهني علامات دماغ باندې بوج وغیرہ خو نه نه بوج خو نه خو بس دغه یو ٹھیک شو پرابلم دی او حاجت هر ورځ پوره کیږي کونه د ودرې ورځې پس نه نه روزانه زموږ خو لکه ډیر زیات ټایم او ډیر زیات ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو زه ته یو دوايي خیمه دا به استعمال کړم انشاء الله دې سره به ٹھیک شي ستا وزن زیات ته کونه جی ویټ دې زیات ته ویټ نه ویټ خو مې دې اتکی کیږي نارمل دې ٹھیک شو زه ته دوايي خیمه ها او یو بل سوال نه ډاکټر صاحب جی جی زما یو بچی هغه مازور دی پیدا شي عمر یې څومره دی عمر یې 10 سال شو او دا هغه مور ستا رشتہ دارم کیږي څنګه دا هغه مور چې کوم ده تاسو په فاملی کې واده شوه دي ها زما تر جوړ سره شو ٹھیک شو نور والد دی خو دی ها صحیح دی ٹھیک شو ما شوم چې کوم ستاسو مازور دی دا هغه به یو وړو کې شان ویډیو کلیپ جوړ کې او هغه به ما ته په واتس اپ راولېږي زه به وګورم چې آیا دا قابل علاج دی او کو نه دی ٹھیک شو زما اراده ده چې تاسو سره ملاو شم ځکه دې څه د ثوابې مو د کار نه خبرې کوم دی صحیح ده مونږ اس میلا کې کینو د جمعه په ورځ باندې نو تاسو ځان له ټایم واخلې راشه تاسو پروګرام کو زګورم او اکثر دا شانتي خجی خا خا زه به درځم په ټیټه ان شاء الله بیا ویلم ان شاء الله صحیح ده کوز بار تیراته ته صحیح علاج ته دې ډیر څنګه ټیک شو زه ته دوايي خندا نو صحیح دي جی ډیر مننه جی دی ټایم مونږ سره شوه دی د می ټایم نو تاسو چرته زېما مونږ د ما واخلو د مینه پس چی راځي نو بیا به ډاکټر صاحب تاسو د کال جواب هم تاسو له درکې او میډیسن نوم هم تاسو ته وخایي جی جی یو ځل بیا هر کله پروگرام روغ صحت کې زېما سم او ما سره د ډاکټر حسیب علی خان زاده او بریک نه مخکې مونږ ته یو کالر لاین باندې چې کوم تا کانستیپیشن پرابلم او اور د اغه سپیشل چایلډ ماشوم هم دی نو دا اغه سوال جواب به ډاکټر صاحب ورکړي نو جی بالکل قبض وته کنه خو قبض کوم بیا قسمونه دي کنه بعض نیم مریضان وی چې دا اغه سټول یعنی دا اغه حاجت روزانه نه پاس کیږي په دوه مدر روزمانه پاس کیږي اغه کې بیا اکثر د بواسیرو شکایت هم ډیولپ شي خو چون کې دوی چې ډیلی د سټول یعنی حاجت پوره کیږي نو دا سه پیشنټس کوم برایونیا ورکو برایونیا بالکل برایونیا پر 200 پوٹنسی کے 200 طاقت کے بالکل سحر پر نہر بخوری نو انشاءاللہ چھے دا قبضیت با ورست روز کمی گی 15 قطرے بواخلی 15 قطرے بالکل 15 قطرے اور سحر ناشتے نمک کے بتا سو جی بالکل نو انشاءاللہ تا سفر کراشی اور دخپل ماشو مغا یو ورڈ کے شانتی ویڈیو کلپ چکم دے اگا تا سو جوڑ گئی اور اگا ڈاکٹر صاحب تا واٹس ایپ بانتی رواز تاوی 0300-333-9378 ڈاکٹر صاحب واٹس ایپ نمبر زمین پا ملک کے دا سی پی او معذور ماشومان دیر جاتی داغی وجہ ممدک کدا چھے کزن میریج دیر جات دی نو کزن میریج کے خلکو له پکار دي چې دا کیسه سټولو نه زیات روان دی بغه کال به واخلو بیا وله جی کال وان هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی کوم زین اور سو خبري کوي زه رتند واته ما خو خبر کوم ډاکټر سر نه می تاسو کا جی جی ما یو بچی دا نو باغی یو توخه دي نه قادر نه نه مخم کړو ها صحیح او نو هغه چې نو څه بس نه کله دي ډاکټر ته پات کې نه دي خو له نو اوس بیا ما هغه څه توخه او ورو کوالی کې وته نمونیا خو نه وشوي نه نه نمونیا په تنه ده ٹھیک شو زه ته دوايي خیمه دا وته شروع ک دې سره بخښي کو دې سره خنه شو نو بیا راول ښا ښا او زما یو زه دې درځم چې دم څه وکنه اوس چې نه دا تاسو اسیدن څه زما دې زه مې د مشر زم دې چې سالو مرې خجی ښا ښا دا به اسیدن څه دې دا تاسو په خط کې دې نو دا تاسو کې کرښه وکنه نو ډاکټر راته دوه مې ستیم راکړې دې دا په دوايي نو سره سره ټیکي بالکل دوايي سره ټیکي کې کو جوړي ورغلي کنه په خپل ځای نه زه ته یو دوايي خیم دا چې شروع کې نو ان شاء الله چې د عام روټین نه به زیات زر ټیک ټاک شي ان شاء الله ښه دا کوم ډاکټر د میاشتې په لستر وته لګو نه زه ته دوايي خیم زه ته دوايي خیم دا به ته شروع کې ان شاء الله دې سره به زر ټیک شي ښه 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 ټیک ښه نو لومبي خو دې ماشوم وا اغه تا ټوخی دی او ډیر وخت دی او ریکرنس دی پکې بیا بیا راځي ٹھیک شو نو نوم به خودی له پې ماسته په بندول پکار دی ٹھیک شو
مطلب ډيري پروډکټ چې کوم دی ډيري پروډکټ چې کوم دی نو ټوخه کې نی ورکول پکار نه که پروبایوټکس دی پکې بل د وای دی چې دا نو دا هغه د ډروسيرا ډروسيرا 30 پوتنسي کې دا د ماشومې لپاره دا ماشومې لپاره دا د ټوخي لپاره ټیک شو دا چم چې کرونیک کف دی یعنی ډیر وخت نه ټوخي دی نه ټیکيږي نو ډروسيرا چې په 30 پوتنسي کې استعمال کې نو د سره با ان شاء الله چې د دې ټوخي ختم شي ورس کې دوه ټایمه د شپې او سحر په نهار د شپې د کې دوه مخ کې او سحر په نهار سو سو کترې پنځه کترې ورس کې دوه ځلې صحیح ده سحر په نهار او شپې د کې دوه مخ کې بالکل دین علاوه دی وی چې زوی دی نو هغه چې کوم نه اډو کې فریکچر شوی دی اکسیډنٹ کړه دی نو اډو کې چې فریکچر شي دا غي لپاره زموږ هم په ټکي ډېر خپل میډیسن دی دا غي نوم دی سیمفایټم چې کوم دی نو فریکچر ډیر زر ورولی ټیک شو د عام روټین نظر چې کوم دی سیمفایټم دوايي دا چې د چا هغه اډوکې کریکشن دی سیمفایټم 200 کې دا د جوړ بونډینګ چې کوم دی نو ډیر مضبوط ورولی چې ایکس رې او کې بعض اوقات پیشنټ د فریکچر نه بعد نو هغه فریکچر پکې ډیر کم ویزیبل وي صحیح جی صحیح دی جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام کم څنګه ورسو خبرې کوي جی جی او رحمان خبرې کوم کیندای نه جی زما کور والا دا وو د تریخي کې کان لري په تریخي کې کان لري ها صحیح جی درد و ترازی ها درد و ترازی د درد د پاره درته یو دوايي خیم دا بہته شروع کې د سر به دل خوشي بیا به راولې سره د الټرا ساوند چې صحیح علاج وته شروع کو ها الټرا ساوند وته شوې ده چې په الټرا ساوند هم کړې ده په واتس اپ باندې دروړې سو ایم ایم سٹون نه سو ایم ایم کانې ده تقریبا دا 15.3 ایم ټیک بشي ان شاء الله زه ته دوايي خیم دا وته شروع کې په الحال دا غي تکلیف په آرام شي ها صحیح ده صحیح ده نو د تریخي کان او 15 ایم ایم زما د تریخي کانی د پاره او بیا د تریخي د کانی د وجه د درد د پاره ټول نه خد وای چې دا هغه د ډایسکوریا ډایسکوریا بالکل ډایسکوریا تریخي کانی د پاره او هغه نه چې کم درد کی بالکل ډایسکوریا په کیو طاقت کې ډایسکوریا په کیو طاقت کې او سمره یو ټایم بخوري دی بالکل 15 کترې به سحر او ماخام دوه ټایم ورځې کې دوه ټایم 15 کترې چې کم ده دا به ولور کوي نو ان شاء الله هغه لا به شفا دا غي نه علاوه چې کم نه نو بیا د دې پوره چې ډایګنوزس وګورو کم رپورټس دی هغه وګورو نو دا وایي چې الټرا ساوند نشوي دغه بره واسطه بالکل نو دا ټریټیبل دی تل کې کار نه ټریټیبل دی هر درې میاشتې بعد پکې موږ الټرا ساوند کوو نو هغه کې واضحه خاطر خوا کمی پکې راځي الحمدلله جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام کم زین اور الحمدلله جی بالکل خیریت ته تاسو خی خیر زه دوه نه خبرې کوم جی جی او دوه نه جی جی اور جی او مشتاق نه دی صحیح څه تاسو په کول غواړ مشتاق څه او ډاکټر صاحب دا تاسو کوم دی مطلب دی چې په دې سره مال مطلب بوج راځي ساتم دې سټ کې چې راکا کې یو په ذهن باندې بوجي ها او سینم هم دل کې او دازو نکلا کو نیو شه مطلب ډېر غټ تکلیف راته هر ټیم می مطلب چې نه دم خراب وي زه لږه فشار نه راځي بالکل صحیح صحیح او مطلب ډېر غټ تکلیف راته او مطلب چې څه فشار نه شاري نه راځي مطلب دا نه په دې سره چې چې واخه چې دې لازم نو مطلب راځي چې نو جواز نه راځي دا کار دی ٹھیک شو تخ زه ته دوايي مخيمه او ته ما سبيا په واتس اپ باندې رابطه مو کړ ٹھیک شو او زه خیر مطلب دوه کې ما کوئی لاجو ډېر څه نشي سکرین نکړه دا بلا سکرین نکړه مطلب زه سم سلام نشته راغو شاد را سات نه دي کې आवाजونه راځي आवाजونه او په دې طرف نه فالا راځي هغه طرف نه بده باندې فالا راځي ښه په دې ځای ته پوره ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو هغه ما ته راولې دا په واتس اپ باندې ها ها چې څه درولې دا دا چې کم ټیسټ تا کړی هغه ما ته په واتس اپ راولې دا موزه په دوبه کې ماو پاکستان کې خو چې مطلب دا مسله ورسونه یي مطلب دا جاره ما هو مسله دا زما مسله دا سم مسله دا ګلم ما په استرالیا ته کله پاپاو بل بل پاپاو ها ها صحیح صحیح ټیک او مطلب دې څه چې موږ راکا کې دا څه موږ درنه او په دې مزلون بوج او مطلب چې سجده لازم چې موږ کومه سجده لازم نو مطلب دا چې بیا سر خط راځي ټیک شو دا دې سټ د مخرو ایکس ری یا ایم ار ای دیم کړی دا دا نو ټول کله او ته ورګره نه څو مطلب دې بالکل ماته وځي څه مسله ته نشته ٹھیک شو زه ته یو دوايي خیمه دا به شروع کی نو ان شاء الله دا ټکار بم ختم شي او دا راته وای چې د خي طرف دې غس طرف دې لاس تدم تکلیف راځي خو نه صرف د کيو زې معنی
au razi razi kal la kal razi matlab extra tama kane kal la kal razi matlab ulaga nam nahi matlab hai ki har time khabdan ko har time matlab tama kamra nahi jo khapai ma barna theek sho last de sir me ki ki gi na na me ki me ki gi na bilkul khuda ye tarne ye sar khala ke aaj bidas par ye mora wale ne khala raha theek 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 sho au dala dala sar ke paas andala me agut me se lagi gadi wadi ye da matlab theek sho theek sho zeta yo dawai khay ma da bazan la ro gwaadi نو دا به استعمال کې او زلته به د خوشحالي مراتلو شروع شي دا غیب نه ته یو جدا د وای خیم ښه مطلب زه ته مثلا خو نشته که نه بالکل پوه شو بې غمه شه زه صحیح ده صحیح ده ماته نومونه ووایه چې دا سړی راځي چې د وای راوړي ښه صحیح شو جی ټیک السلام علیکم وعلیکم السلام ښه اوس د دې مسله کې خامخا د دې شي کوم ایکس رې شوې ده یا ایم آر آی شوې ده هغه کتن ډېر ضروري دي ټیک شو ځکه چې بعض اوقات دا د محروم مسله کې دیم شي ټیک شو او دی وی چې لکه ټکار پکې راځي نو صرف محروم د کلته نه دی ټینډنس دی مسل زم دی نو پوره د دې ډایګنوزس پکار دی او د فزیکل چیک اپ پکار دی ټیک شو فزیکل چیک اپ کې د دل لاس قتل پکار دی چې آیا د لاس پوره موف کول شي څنګه موږ نه تاسو ته نه دی کنه وایي او خو رپورټس د دلته دی رپورټس کو دې تصویران نو واړی او مونږ ته رولېږي خپل پوره ډایګنوز بالکل چې کم ستاسو ټیسټونه کم شي وې دي کنه اغه ټول کمپلیټ رپورټس چې کم دي اغه ډاکټر صاحب ته لازمی تاسو واتس اپ کړئ اغه نه به ډاکټر صاحب ستاسو اندازا خې طریقې سره ولګي چې ستاسو بيماري کم حد پوري بالکل دې کې چې کم نه نو بعض اوقات سیمټمز لاس تر راځي ټیک شو دې کې بعض اوقات لاس هم میږي کیږي او وی لیفټ او لیفټ آرم ته د پین راځي او سره د یو بل سیمټم هم یاد کوچی اړه مې خپه خپه یړه ته مې خوشحالي نه راځي ټیک شو دو دوایان به دې ته خو دې سره به د چې کم ټکار او دا سیمټم دې یاد کو دا به ختم شي او دا پین او دا خوله چې په د کزه مې راځي دا به ختم شي او د خفګان د پاره مو ته دوايي خای ټیک شو کلکیریا کارپ کلکیریا کارپ دا څه دی پاره دا دا چې زمونږ د سروایکل د کم دړ سروایکل ایریا کې سروایکل ایریا کې کوغه د پټو د وجې دی ټیک شو یا کوغه د لیګامنتس د وجې دی یا کوغه د ډیسک د وجې دی ورټیبرل ډیسک د وجې نو هغه سروه د د تکلیف ختم شي خو بیا هم د پوره ډایګنوسس به مونږ ګورو د دې نه علاوه دوی م دوايي چې د نو هغه د ایګنیشیا ایګنیشیا بالکل ایګنیشیا د مو سره د خوشحالي واره بالکل دا دوه دي چې استعمال کی کنه بعض اوقات د سټرس د وجم دا سیمټمز راځي سیمټمز راځي نو ډاکټر صاحب سمره بس دا به خوای چې سمره دا پینځه پینځه کترې دوه ټایمه دوه ټایمه اردواړه دوايانې به دوه ټایمه اخلي پینځه پینځه کترې نو ان شاء الله تاسو ته فرق راشي ک بیا هم مسئله وی وایس میسج چې کوم دی هغه تاسو ډاکټر صاحب ته کولی شي هلو السلام علیکم وعلیکم سلام کم زینا اور څه خبرې کوي جی زه سید غنی خبرې کوم د کراچۍ نه جی ډاکټر صاحب ماته د معدې تکلیف دی دا ماسپخین روټي چې وخورم بیا جلن هم کوي او هغه دا خېټه مېوه ډېره جوړوي دا قرار یې پکې کېږي که نه ټیک او ورته را لکه څنګه وختي بابایي ټېلیفون کړی او دغه سیکپ مثلا مې لکه روزانه میتیاز کوم کله دا ټیم ډیر لګوم ټیم ډیر لګي ټیک شو زه ته یو دوايي خیمه دا به استعمال کې خو ډاکټر صاحب یو بل مثلا دا پټې کې مې پترم دا کنه 0.7 سم پټرې کې او تریخي کې ټیک شو زه ته دوايي خیمه دا به استعمال کې او د تریخي الټرا ساوند بیا ما ته رولې کې په واتس اپ باندې دا غي پوره ټریټمنټ به بیا وخایو ټیک شو صحیح شو خا اوس دا پیشنټ چې کوم نه نو د وسره کمپلینټ راغی چې پتريخه کې کارم نه نو چې کوم د تریخه کې کار نه راشي ال تکم دا ګیسټریک سیمټمز راځي ټیک شو یعنی معدا کې ګیس جوړې دل معدا کې پړسوب راتل کله قبض شدید او کله خېټه خراب ټیک شو نو دا د ګالسون سیمټم هم دی د ته موږ د وای خایو کاربوویج کاربوویج بالکل کاربوویج په 6 پوتنسي کې 6 پوتنسي کې اوس سره بد د خوراک نه بعد چې دې کوم وی جلن کیږي دغه بم ختم شي او معده کې بګې سم نه جوړيږي او چې کوم د رمبلنګ شکایت کو یعنی خېټه کې ګړ ګړ کیږي هغه بم سره ختم شي او کاربوویج د وای کاربوویج 6 پوتنسي کې 6 پوتنسي بد از تاسو اخلي نو ان شاء الله تاسو ته واګه او شي ور دین علاوه د خپل تریخي الټرا ساوند چې کوم دی هغه ډاکټر تر واسوي نو هغه وخت نه پس چې کوم دی بیا ډاکټر صاحب تاسو ته بهترین مشوره درکې بالکل جی ډاکټر صاحب خو ډاکټر صاحب مونږ خو خبره خپل اډوکو باندې شروع کړی ونه دا هغه اډوکو علاج په هوموپاتیک کې هم موجود دی ولی نشته دی هوموپاتیک کې دا علاج دی هوموپاتیک کې دا ارترایټس ډیر کامیاب علاج موجود دی په
2002 کې باقاعده په دې معنی ریسرچ سټڈی شوې ده د روماتویډ آرترایټس ټیک شو آر ایچ ایس ته وی کم کې جوړونه کګیږي د دې آرترایټس هم ډیر کامیاب علاج دی کم کې چې هلته سټیرایډ ورکوي او وقتی ته ور مریض هغه علامات بس دباو ساتي د دې آرترایټس کامیاب علاج موجود دی یو بل خبره ده کوم هم چې ما د آرترایټس مریض لیدلی دی د هغه معده چې کم ده نو ډیره زیاته خرابوي وجه څه ده چې هغه دومره پین کیلر خوري سار غرمه ماښام چې د هغه معده کې باقاعده زخم جوړ شوي د آرترایټس نن سبا کنونشنل ټریټمنټ کې څه علاج دی یعنی په الوپیتک کې د دردونو ګولې دي ټیک شو دردونو ګولې چې په اگزاست کې نو هغه بوله ورکې بیا وي د دردونو ګولې چې په اگزاست کې بیا وته سټیرایډو انجکشن وي جوړ کې ټیک شو دغه نم چې مریض ته افاکر اتل بند شي بیا تی وی نو باسي د پی آر پی انجکشن وته وي ټیک شو بیا اخره کې وته وي چې بای جوینت پر ریپلیس کو یو سلویخ لکه روپے برابر کا نو نمره ګران علاج خو هیڅ انسان نه سپاتې شي نو هغه هم ناکامیاب دی کړي نی ریپلیسمنت سرجری ټول نه ناکامیاب سرجری دی ټیک شو کوم چې مون پیشنټ ډاکټر صاحب د ریډ اډو کې چې د مولي اډو کې چې کوم یغه کا کوک شي دا غې علاج تا دا هغه مو اپریشن علاج دی نه هوای چې صرف اپریشن علاج دی نه شي ټیک ګورې جی د ریډ اډو کې کګیدل چې کوم نه نو دا یو بیماری مده ټیک شو انکایلوزینګ سپونډلایټس وته وي ټیک شو یو خطرناک بیماری ده هغه کې مریض بالکل پکټ شي د دې نه علاوه عام روټین کې چې د ملاړو کې لکه کوکشي هغه د پوسچر د وجې بس خلک وی ډرایوینګ کوي ټیک شو یو ټرک ډرایور به موږ مثال والو هغه کې داسې قسم کمپلینټ راځي کړي سپاینل کرویچر لیکلی په ایم آر آی کې او چې ایم آر آی ولا موږ کې د په لایټ باندې نو هغه سپاینه بالکل کرف شي وي ټیک شو د دې تعلق پوسچر سره وي هغه صحیح شي چې او بالکل چې د مریض پوسچر تا ټیک کو یا فزیکل تھراپی ته دی ورواچو هغه ته لږ ګاید دی کو چې بای ته ملا ته بیک کیر دا او خپل ملا سټریټ ساته و سره لږ ډیر د میډیسن سپورټ شي نو بالکل دا هغه کرویچر چې کم نه نو بالکل ټیک ټاک شي دا دومره سنجیده مسله نه ده خو د ملا د اډو کې کوګیدل د ملا د تیر کوګیدل چې کم نه نو دا بیماری ده انکایلوزینګ سپونډلایټس صحیح ده جی ډاکټر صاحب ډیر ډیر مننه تاسو لګونې ودا اډرس چې کم دی هغه ودا ډاکټر صاحب وایو غفار هومیوپاتیک فیملی کلینیک چې کم دی هغه اسلام آباد کې موجود دی جی اسلام آباد کې همشتا پېښور کې همشتا او اسماعیل سوابی کې همشتا او ورسره جی سواد کې همشتا نو چې کم زیتا تاسو نزدو تاسو ته زی پریوزی ال تاسو تشریف وړل شي د ډاکټر صاحب نمبر چې کم دی 0300-911-6681 باندې تاسو کال کولې شي کچر ته اډرس باندې تاسو پوي نه شي نو کانجو ټاون شپ سواد چې کم دی ان شاء الله سبا به سهار ال تکي ډاکټر صاحب کینی جمعه پر چې کم دی اسماعیل سوابی کی ډاکټر صاحب کینی او کریډټ کالج اسماعیل سوابی چې کم دی مین بس سٹاپ صحیح ده جی ال تا ډاکټر صاحب کینی نو ال تا دا دی چې د دې ورځو ټایمینګ چې کم دی کناف د پېښور او د سوابی او د سواد دا ټایمینګ د سهار 9 بجې نه واخلي مازیګر 15 شپږو بجو پورې وینو تاسو آرام سره هغه دوران کې مخکې نه فونو کوي اډرس باندې سمزان پوي کوي تاسو ورو صحیح او د اسلام آباد کې چې کوم ډاکټر صاحب کینی هغه ورځې کې هفتې کې سوري هفتې کې درې ورځې وینو هغه پیر منګل بد دی او د دې کې د ډاکټر صاحب ټایمینګ د ورځې 12 بجو نه واخلي مازیګر پوری وی مخام پوری نو تاسو هغه 15 شپږ بجو پوری آرام سره تشریف راړئ شي کس ضروری وایس میسج وی هغه تاسو ډاکټر صاحب ته کول شي او چرته فون باندې مونږه باس ټایم تاسو په خبرې باندې پوی نشو نو هغه تاسو دا دې کې ټیسټونه کړی وی سم میډیسن خوري د هغه رپورټس یا بیا هغه وایس میسج چې کوم دی هغه ډاکټر صاحب ته واستوي ډاکټر صاحب هغه ګوري بیا تاسو ته د هغه جواب درکړي ډاکټر صاحب تاسو ډیره ډیره مننه چې تاسو پروګرام کې دومره ښه طریقې سره هر یو بیماری باندې تاسو لکه ګاید کوي یو اګاهي چې کوم دا هغه زمونږ مریض ته ورسوي نو ظاهر دی هر انسان کوشش وی چې دا غي علاج مو کی او هغه بیماری نه دی ځان بچ کی ان شاء الله جی بلې هفته تب ز او ډاکټر حسیب علی خان زاده بیا راځو سخه ونه ټاپک سره همره پر مونږ اجازه ترا کوي دوه غانو کې مونږ یا ساتي الله پامه